ډېر احتمال شته چې وسلوال طالبان او امریکا د داعش ډلې له منځه وړلو لپاره په خپلو کې سره یوسي. د امریکا فاکس نیوز شبکې خبر ورکړی چې افغانستان کې د داعش ډلې له لوري ګواښونه د دې سبب سوي چې امریکا له وسلوال طالبانو سره یو ځای د یادې ډلې پر وړاندې ودرېږي. د دغه خبر پر بنسټ له وسلوال طالبانو سره د امریکا لپاره به دا نه منونکي وي تر څو د یوې توندروي ډلې پر وړاندې له طالبانو سره لاس یو کړي. د امریکا لپاره تر ټولو اوږدې جګړې ختمول او له افغانستان څخه د امریکایي سرتیرو ستنېدل خپلو کورونو ته هم اسانه کار نه بلل کېږي. که څه هم امریکا غوښتنه کړې چې وسلوال طالبانو جنگي کسان به له هوکړې وروسته افغان پوځ کې مدغم کړي، خو وسلوال طالبانو تل ټینګار کړی چې د دوی اساسي غوښتنه افغانستان څخه د ټولو بهرنیو سرتیرو وتل دي. اوس وګورو چې په قطر کې د وسلوال طالبانو او امریکا ترمنځ نه هم پړاوي خبرې کومې نتیجې ته رسېدلی سي. آیا دغه نتیجه به افغان حکومت ته د منلو وړ وي او که نه؟ سلامونه، وخت په خیر، زه نعمت روان یم او تاسو د تودې خبر د خپرونې لیدونکي ازمل نانی بحث هم همدغه موضوع ځانګړی سوی دی. په بحث کې راسره میلمانه دي د ولسي جرګې پخوانی غړی داود کلکانی، د سیاسي چارو فعال قدرت الله مدزوی او د ولسي جرګې غړی ګل احمد کمین صاحب. تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم. کمین صاحب، بحث به له تاسو پیل کړو. ستاسو په نظر باندې په قطر کې د وسلوال طالبانو او امریکا ترمنځ نه هم پړاو مذاکرات څه ډول ارزوي او فکر کوئ چې یو نهایي هوکړې ته به ورسېږي؟ زه فکر کوم چې نه هم پړاو به اخري پړاو سي، تر کومه ځای چې معلوماتونه دي مستقیم و غیر مستقیم هغه دا دي چې پر یو هوکړلیک باندې هم دواړې غاړې سلا سوي دي او دا مسله وه چې موږ ډېره موده مخکې ویلې وه چې لومړی باید طالب او امریکا خپل مشکلات سره حل کړي، وروسته د افغان حکومت ته دا مسله راوړاندې سي. چون په افغانستان کې درې مستقیمې ډلې یا ګروپونه دي چې هغوی په جګړه کې ښکیل دي او هغوی تاثیرګذار دي چې له هغو درو څخه امریکا متحده ایالات یو له تاثیرګذارترینو ډلو څخه دی چې باید هغوی له طالبانو سره خپلې ستونزې حل کړي. که څه هم څه موده مخکې ځینې سیاسیونو او د حکومت کسانو عجله درلوده چې باید په دې خبرو باندې ورګډ سي او د افغان حکومت همداسې پاته دی باید پروسې ته داخل سي، خو اوس یې وخت را رسېدلی دی چې د دې دوو طرفونو ترمنځ هوکړلیک کېږي. بیا امریکا حکومت به د منځګړي په صفت باندې د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د خبرو دغه پروسه تضمینوي او حمایي کوي بیا او مخته یې بیوړي. زما په فکر باندې خبرې تقریبا نهایي سوي دي د امریکا او طالبانو ترمنځ چې هغه عمده ټکي دي، هغه ټکي چې هغه د دې دوو اړوند ګرځي چې هغه د خارجیانو وتل دي او تضمین دی د افغانستان د خاورې څخه چې بیا یو بله ډله لکه القاعده رانسي او دلته له دې خاورې څخه د امریکا په مقابل باندې ونه جنګېږي. یعنې فکر کوئ هغه ټکي دي چې رسنیو سره شریک کېږي یا له غونډو څخه د باندې شریک کېږي او که یا د افغان حکومت اوسنۍ اندېښنې ته په کتو سره چې په دغه غونډو کې دوی څه شي مطرح کوي تر اوسه پورې باندې معلومات نه لري، فکر کوئ د افغانستان په ګټه دی او که په تاوان باندې؟ تاسې ګورئ یو شي ته باید پر حقیقت باندې سترګې پټې نه کړو چې طالب هم د دې خاورې بچی دی او هغه هم افغان دی. هغوی چې له امریکایانو سره خبرې کوي، زه مطمئن یم چې داسې مسایل به نه وي چې هغه دي د افغانانو په زیان او یا د دې خاورې خرڅول او نور مسایل وي. او بله خبره دا ده چې امریکایان هم نه غواړي چې هغه پانګونه چې په دې هېواد کې کړې ده هغه بیرته صفر سي او له صفر سره ضرب سي او هغه د لاسته راوړنې چې په دې 18 کلونو کې لرو هغه له لاسه ورکړو. فقط خبره دا ده چې د دوو ډلو ترمنځ یوارې باید مسله خلاصه سي، بیا دریم حالت دا مسله وړاندې سي او هغه ستونزه چې په دریم ګروپ سره لري هغه حل کړي. دلته اساسي مسله دا ده چې د باور او اعتماد فضا ته ضرورت شته د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ. تر اوسه پورې طالبان څوک نه غواړي چې مثلا همدغه فضا نه جوړه نه سي، سواء طالبان او خپله حکومت. د تیرو 18 کلونو په جریان کې نه یوازې په داخل کې سیاسي ډلې ټپلې وې چې په سوله کې زیان او په جګړه کې ګټه وه، بلکې ګاونډیان د منطقې هیوادونه او لیرې هیوادونه د افغان جګړې کې ګټه وه او دا ګټه یې پورته کوله. نن هم ځینې کړۍ شته چې د هغوی په سوله کې یا چوکۍ له لاسه ورکوي یا قدرت له لاسه ورکوي او یا له دې څخه بیریږي چې که هغه کسان راځي شاید د قانون پلی سي او یا له دې څخه بیریږي چې دا قدرت به تقسیم سي، زما قدرت به کم سي. د حکومت په دننه او د باندې ځینې سیاسي کړۍ چې لا اوس هم خوشحاله نه دي چې په افغانستان کې سوله وسي او دا جګړه ختمه سي. ولسمشر پر دریځ باندې څه ډول نظر لري؟ شخصا زما نظر دا دی چې د ولسمشر څخه مې تقاضا دا وه چې
د یو قوي افغان د یو سوله خوښونکي افغان په صفت باندې ډېره موده مخکې غږ کړی وای چې زه که چیرې افغانستان ته سوله راځي تر خپل چوکۍ تېرېږم او د خپله چوکۍ قرباني کوم. دا په ډېرو هېوادو کې د دې مخینه موږ لرو او هغوی په تاریخ کې ثبت شوي. زما هم تقاضا له ولسمشر څخه هم دا وه چې تر چوکۍ افغانستان قربان. اما ولسمشر تیر نسو؟ متاسفانه تر اوسه پورې خوا قانوني مدعا هم پاته ده. اوس هم چانس لري. ښه خبره دا نه ده چې تر چوکۍ ټول هیواد قربان کړي. زه د ولسمشر د پالیسیانو پروګرامونو خلاف نه یم. ولسمشر په تېرو 5 کلونو کې لاسته راوړنې هم لري، ښه پروګرامونه یې هم عملي کړي دي. خو موږ تر سولې هیڅ مهم څه نه لرو. اولویت سوله، ځکه موږ هره ورځ له 100 څخه نیولې تر 1.5 افغانان قرباني ورکوو. د دې یو ډېر ستر مسؤلیت دی او دا په تاریخ کې ثبتېږي. نو مهمه خبره دا ده چې سولې ته ژمن پاتې سو او د افغانانو ژوند د 5 نورو کلو لپاره قرباني نه کړو او دغه هیواد تر خپلې چوکۍ قرباني نه کړو او افغانان د افغان وژنه نور پای ته ورسو. که چیرې زما په چوکۍ باندې کېږي دا کار باید وکړو. ډېره مننه. کمین صاحب، ستاسو په باور باندې په رښتین ډول دین د وسلوال طالبان له راتګ وروسته چې مخکې کلکاني صاحب ویله چې CIA او ISI رامنځته کړل، اوس امریکا بالاخره غواړي چې له دوی څخه د نورو اهدافو په ترلاسه کولو کې د افغانستان په ګډون باندې په یو شمېر هیوادونو کې خپلو اهدافو ته ورسوي یا شمو اهدافو ته فکر کوي مثلا د وسلوال طالبانو له راتګ وروسته چې امریکا ورسره هوکړه کوي په افغانستان کې یو نسبي ارامي راځي او که یا په افغانستان کې هغه پایداره سوله چې په رښتین ډول باندې وسلوال طالبان شعار ورکوي او افغان حکومت شعار ورکوي؟ د یو ځوان سیاستمدار په صفت نه غواړم چې نور ارماني سیاستونه کې پاته سم چې همیشه CIA ISI همسایه منطقه ګرم وبولم او همیشه همدا نارې ووایم چې دوی زموږ په چارو کې لاس وي او ګډوډۍ جوړوي. دا دقیقه ده. هر هیواد خپلې ملي ګټې لري او خپل ګټو دپاره راغلی ده. امریکا د یو بل بر اعظم څخه افغانستان ته د دې لپاره نه ده راغلې چې پر موږ باندې ډېر زړه سوځي او غوښتل چې موږ حمایه کې راپورته وکړي، بلکې خپلې ګټې لرلې او هغوی ته حق اولت هم خپلې ګټې لري. ما ته د یو افغان په صفت باندې زما ګټې څه دي هغه باید تعریف سي او هغه ته باید کار وکړم. ښه، د یو ابرقدرت سره په څنګ کې یم چې هغه امریکا ده او داخل په افغانستان کې لوبه راسره کوي، په جګړه بوخت یم. څنګه کولی سم چې د امریکا د ګټو تر څنګ خپلې ګټې خوندي کړی سم؟ ظرفیت لري همدغه حکومت کې ظرفیت موجود دی چې همدغه خپلو ګټو ته متوجه سي؟ دلته کله چې د ملي ګټو خبره کېږي بیا یوازې حکومت مطرح نه دی. دولت دی، نظام دی او ولس دی چې دا کولی سي. خو په یوه نیمه لسیزه کې ځوان نسل راپورته سوی دی، تر یو بریده پورې ښه سوی دی چې دا بې سابقې دی د افغانستان په تاریخ کې. په میلیونونه ځوانان روزل سوي چې دا یو ښه خبر دی. یوه بله خبره چې زه غواړم اشاره ورته وکړم، امریکا دلته د 2000 کال یا د 2001 کال څخه پلان نه و چې افغانستان ته راسي، چې هغه اسامه بهانه وګرځول او بالاخره پر طالبانو حمله وکړل، یا هغه ورلډ ټریډ سنټر چې له منځه ځي او بیا بالاخره امریکا تصمیم نیسي چې باید افغانستان ته راسي. د امریکا پروګرامونه 100 کاله مخکې افغانستان ته چې باید داخل سي. که چیرې تاسې طالبانو ته د ISI او CIA د پروژې رنګ ورکوئ، خو عین شکل باندې مجاهدین هم درلوده، بیا خو پر هغو باندې هم دا تهمت وایست او خدای دې وکړي چې د هغو خوا آباده نه سي. په عین شکل یې بله پروژه موږ درلوده چې باید هغه هم ترسره سوې وای. د طالبانو وروستۍ څرګندونې چې همدا نن دي د سولې په پروګرامو کې اخته دي، هغوی ټول هغه ریپورټونه د نړیوالو رسنیو اداره کړه چې پر موقت اداره باندې موږ خبرې کړي دي، یا د نظام پر تغییر باندې موږ خبرې کړي دي، یا پر نورو مسایلو باندې. هغوی واضح وویل چې هغه مسایل چې زموږ او د امریکا ترمنځ دي پر هغه باندې بحث کوو، د افغانستان پر داخلي مسایلو باندې موږ د خارجیانو سره خبره نه کوو. اما ولې له افغان حکومت سره د یو رسمي حکومت په توګه باندې له خبرو کولو ډډه کوي؟ ما مخکې وویله چې دلته موږ 3 پارټنره لرو په دې جګړه کې چې مهم یو له هغو څخه امریکا دی. امریکا باید خپله ستونزه حل کړي. پر دې باندې سترګو نشي پټولی چې امریکا مهم نه دی. همدغه امریکا ده چې یو ورځ طالب تور لیست کې داخلي، یو ورځ سپین لیست کې داخلي، یو ورځ تروریست بولي، یو ورځ سیاسي رقیب بولي، او بله ورځ په سوله کې ورسره ناست دی. ټوله دنیا ورته ګوري، موږ هم ورته ګورو او دا موږ سره منو. ولې څوک نه وایي چې امریکا ته ولې د طالب سره چې 18 کاله ورسره وجنګېدلې، سلګونه زره افغانان مړه سول او بیا له هغو سره په سوله کې ناست دي. تا خو ویلي چې دا تروریستي ډله ده. د تروریستي یو ډلې سره څنګه کښېنې؟ چون امریکا ده او قوي ده او هغه څه چې هغوی وایي هغه باید ومنل سي په نړیواله سطحه باندې. ټوله نړۍ چپه ده پر دې باندې. ښه، کله چې چپ ده نو ته یو خبره سته او د دې څخه باید خپله ګټه پورته کړو. ما مخکې اشاره وکړه چې طالب او امریکا باید خپله ستونزه حل کړي.
کله چې هغوی دا مسله ستونزه حلوي دوهم قدم دا دی چې د افغان حکومت سره خبرې کېږي. افغان حکومت هېڅوک نشي ردولی، که څه هم طالبان وایي چې موږ د حکومت په رسمیت نه پېژنو او افغان حکومت وایي چې زه تا په رسمیت نه پېژنم، دا د ځکه موږ جګړه لرو، ځکه افغان حکومت او طالب سره جنګېږي. فکر کوي همدغه څرګندونې د امتیازاتو د زیاتوالي په خطر باندې کېږي؟ دقیقاً تاسو چې کله د یو چا سره په دعوه کې یاست ته مجبور یې چې خپل نقاطو ته فشار ورکړې او کوشش وکړې چې ډېر څه په لاس راوړې. که طالب او افغان حکومت سره جوړ وي نو 18 کاله جګړه د څه لپاره وه؟ خو همدا جګړه ده ځکه دلته مخالفت پروت دی. یو طرف هم ځان ډېر لیرې ګوشه اختلاف پورته کوي، بل طرف هم ځان ډېر لیرې ګوشه کوي او اختلاف پورته کوي. بالاخره د سولې پروسه هم دا ده چې دا دواړه ډلې به سره کښېني، خبرې به سره کوي، چنې به سره وي، پر دې به وخت تېرېږي تر څو بالاخره پر یوه نقطه باندې توافق کېږي او راځي. بله، اساسي اندېښنه چې په دې برخه کې کمین صاحب موجوده ده دغه سولې د راتلو په تړاو باندې، اندېښنه دغه ده چې د دغه سولې پایله به څه وي؟ هغه ډول سوله به وي چې په افغانستان کې پایداره امنیت ته لار هواره کړي او که یا نسبي سوله به وي او هغه وروسته به بیا جګړه دوام کوي؟ موږ به د اویاومو کلونو په څېر سوله ونه لرو. لنډه وقفه به واخلو، بېرته به واخلو. قدرمن بلکل لنډه وقفه لرو، بېرته راګرځو. بیا هم ښه راغلاست. د اویاومو کلونو په څېر سوله موږ نه تجربه کوو. هغه سوله چې د مجاهدینو ترمنځ هغه توافق چې اوس او بالاخره دلته زرګونه افغانان قرباني سول، خپله دواړه اړخونو څرګونې دا دي چې د تیر ترخه تاریخ څخه په درس اخیستلو باندې نه غواړو چې هغه حالت داخل سو. یو دوه موضوع ثابته سول په دې 40 کلونو کې دا ده چې یوه ډله په هیڅ صورت باندې نسي کولی چې په یوازې سر باندې د افغانستان حکمراني ترلاسه کړي. هغه که له داود خان څخه راوروسته خلقو پرچم و، هغه که مجاهد و، هغه که د هغه وخت طالب و، هغه که د نن حکومت دی او که د سبا طالب دی، هېڅوک نشي کولی په افغانستان کې یوه ډله چې د افغانستان واک په یوازې سر باندې ترلاسه کړي او حکمراني وکړي. همیشه په جګړه کې دا نقطه ټول ته ثابته سوې ده. ځکه موږ ته ضرورت شته چې د افغان حکومت د جوړېدو لپاره ټولې ډلې هر څوک چې دي هغوی راسي او په همدغه حکومت او نظام کې ځان وویني. په هغه وخت کې موږ کولی شو چې مخته ولاړ سو. نو دغو نقاط ته په کتو سره زه په دې باور یم چې موږ د اویاومو کلونو په څېر باندې جنجال ته نه ځو. هو جګړه به نه ورکېږي، جګړه به دوام کوي، جګړه به لرو، خو د طالب سره جګړه نور ختمېدونکې ده، ختمیږي. دا چې وروستۍ جګړه به بیا د چا سره یا په کوم شکل باندې یو ابعاد وي څومره هغه بېل بحث دی. فکر کوي چې مثلا داعش ډله د امریکا له لوري سپورټ کېږي؟ مخکې قدرالله مدزوی صاحب ویله چې داعش ډله یوه نړیواله ډله ده او د امریکا له سپورټ پرته د ځینو نورو هیوادونو لخوا سپورټ کېږي تر څو په افغانستان کې نوې جګړه راپیل کړي. اما د اندېښنې خبره دغه ده چې پر امریکا تور دی چې همدغه ډله به دوی فعاله کوي او بیا به وروسته د طالبانو پر وړاندې جګ کوي. دا چې څوک یې سپورټي او څوک یې شاته ولاړ دي، څوک یې سپورټر نه دي. مثلا تاسو وایئ چې امریکا او بل لوري وایي چې روسیه. اندېښنې دغه دي، موږ چې ریپورټونه لرو همدا د ریپورټو پر اساس باندې مهمه موږ ته دا ده چې موږ څنګه کولی شو د دې جګړې څخه ځان وباسو، په کوم هنر باندې ځان ایستلی سو. طالبان څومره متوجه ولې دغه جګړه ګاونډیانو ته نه داخلیږي، ولې همیشه په افغانستان کې پرته ده؟ مهمه دا ده چې پر دغه باندې بحث وسي، پر دې باندې کار وسي او یو ستراتیژي ورته جوړه سي چې جګړه خو دوام کوي. جګړه د نړۍ له خاکې کورې له مخ څخه هېڅکله هم نه ورکېږي. هوښیار ملتونه، هوښیار حکومتونه او هوښیار سیاستمداران هغه دي چې له خپلو سرحدونو څخه جګړه پورې وي او بلې خواته یوسي. مهمه موږ ته دا ده که چیرې له طالب سره د سولې وروسته بیا هم په جګړه کې پاتې کېږو، دغه جګړه څنګه منیج کړو، څنګه یې مدیریت کړو، څنګه له خپلو سرحدونو څخه واړوي بل لوري ته یې رهبري کړو. ډېره زیات مننه. بېرته راګرځو تاسو ته. کمین صاحب، د ولسمشر له وروستیو څرګندونو څخه وروسته چې ایراد کې وکړل چې دوی جمهوریت نظام سره کرښه ده او په افغانستان کې دوی د همدغه جمهوریت نظام او د ولسمشري ټاکنو څخه بله لار نه لري، ټاکنې به ترسره کېږي او سوله به وروسته ترسره کېږي. اما د خلیلزاد وروستي ټویټ به تاسو لیدلی وي چې ویلي و چې یو څوک باید په دغسې تیزو افکارو سره ټولنې ته یا مثلا خلکو ته ګواښونه پیش نه کړي. اوسني وخت کې افغانستان له کوم حالات څخه تېرېدونکی دی؟ د راتلونکي په اړه باندې څه فکر کوي چې افغانستان کې به څه کېږي؟ موقته اداره به راځي، ولسمشري ټاکنې به ترسره کېږي، همدغه حکومت به دوام پیدا کوي او که وسلوال طالبان به واک ته رسېږي؟ خبره دا ده چې
دلته تصمیم نیونکي څوک دي دا باید درک کړو. هغه کسان چې د هغوی اولادونه په بهر کې اوسېږي، د هغوی کورونه په بهر کې او د دې د یو ځانګړي وخت لپاره یو ماموریت پر غاړه لري، دفتر یې زرې، کور یې زرې او د چور لپاره راغلی چوکۍ یې انحصار کړي، هغه هیڅکله د افغان وژنه نشي درکولی. زه د یو افغان په صفت باندې د هغه کلي کور څخه راځم چې کلی له یتیمانو او کونډو څخه ډک دی او هره ورځ همدغه غم او جنازې او جنجالونه دي راته. ما ته تر هر ډول قوت، قدرت، چوکۍ، پیسو د یو افغان ژوند مهم دی او د یو واقعي افغان درکولی سي چې همدلته رالوی سوی، همدلته یې هر څه شریک. خبره د امارت او جمهوریت ده. نور هغه افکار چې باید امارت دلته راسي هغه له منځه تللي دي. امارت د افغانستان د اوسنۍ معضلې د حل لار نه ده. ما مخکې اشاره وکړه چې دلته داسې یو نظام ته اړتیا شته چې هم شمول وي، ټول پکې داخلي. کله چې تاسې امارت را وړاندې کوئ هلته باید یو امیر او یو امیر د چای په چا پورې مربوط په کومې ډلې پورې مربوط ځکه نو موږ مجبوره کیږو چې انتخابات ته ولاړ سو او جمهوریت ولرو. انتخابات د افغانستان د ستونزې یوازینۍ حل لار ده چې هره ډله کولی سي په سیاسي چوکاټ کې داخله سي، یا حزب یا یو بله ډله یا بلې ډلې نوم ورکړي یا په انفرادي شکل باندې داخل سي او خپل کاندیدان ورکړي. ټول هغه انتخاباتي اوسني وخت کې زما هدف دا نه و چې اوسني وخت کې باید انتخابات. موږ نسو کولی چې د سولې پروسه د حتما هغه انتخابات چې په هغه تاریخ او نیټه باندې سي هغه ترسره کړو. که چیرې 2 میاشتې وروسته سوله کېږي بیا تاسیسه کوئ یو مسله، او که چیرې موږ ډېره بافشاري وکړو چې نه حتما پر همدغه ځانګړې نیټه باندې انتخابات کوو او یو ګټونکې ډله چې له مخکې له معلومه ده چې دغه ډله به یې ګټي او هغوی ځان ته حق ورکړي چې موږ خو ګټونکي یو دغه انتخابات باید واخلو، تاسې ولې زموږ څخه دغه حق اخلئ؟ نو موږ باید 5 کاله نور هم انتظار شو جګړه وکړو طالبانو سره. تر تا وروسته چې کله د 5 کاله پوره کېږي یو بل کاندید چې د هغه حق دی او د هغه د ګټلو امکانات ډېر دي، خو هغه هم وایي چې زما نن خو زما حق دی، دا حق زما څخه نسي اخیستی. کله چې د هغه بلې ډلې څخه وانخیستې زما څخه ولې اخلي؟ نو 10 کاله باید وجنګېږو. مهمه دا ده چې ملي فکر ولرو، د ملي ګټو په چوکاټ کې فکر وکړو. ما مخکې اشاره وکړه چې تر چوکۍ افغانستان قربان نه کړو. هیڅ چوکۍ لوړه نه ده د افغان تر یو ژوند چې هغه باید قربان نیسي. نو انتخابات موږ کولی شو چې د هغه لپاره یو چوکاټ جوړ کړو. 6 میاشتې وروسته وکړو. که چیرې نن سوله کېږي طالبان دې ځان اماده کړي، راځي انتخابات خپل کاندید ورکړي. که چیرې خلکو رایه ورکړه نوش جان دي، که رئیس جمهوري ته ځي، که پارلمان ته ځي، که ولایتي شورا ته ځي، که هر ځای ځي، که خلکو رایه ورکړي. که طالبان راځي اوسني وخت کې د سولې هوکړه ورسره لاسلیک چې افغان حکومت سره هم خبرو ته دوام ورکوي. د دې حکومت خو وخت پای ته رسېدلی دی. تر هغه وخته پورې چې ولسمشري ټاکنو ته بیا زمینه مساعده کېږي، څه ډول به دغه حکومت دوام بیا پیدا کوي؟ موقته اداره بدل کېدلی سي، همدغه حکومت دوام پیدا کوي، او که یا یو بله بدیله لاره موجوده ده چې دا یو عادي ستونزه ده چې موږ د دې څخه مخکې خو پر دغه باندې افغانان همیشه پر دغه نیت سره جوړ سوي، هر یو ځان ته واک غواړي. موږ یو ځل طالبان د سولې پروسې ته دخیل کړو. موږ تر اوسه پورې افغاني د سولې پروسې ته نه داخل سوي. تر اوسه پورې ما مخکې اشاره وکړه چې د امریکا او طالبانو ترمنځ خبرې شروع دي. کله چې داخليږي او دغه مسلې ته درېږي چې انتخابات باید څه وخت وسي، هغه کولی شو چې 4 میاشتې وځنډو، په دغه رهبرۍ کې یا یو بل نوی چوکاټ ورته جوړ سي، ورته ایجاد سي او په 4 میاشتې یو کال کې هغه انتخابات ټولې ډلې ځان اماده کړي او بالاخره انتخاباتو ته ولاړ سي او د انتخابات د لارې څخه یو څوک ولرو چې هغه ټول افغانانو ته د منلو وړ هغه که احمدي که محمودي مهم نه دی، هغه که په هر چا پورې تړلی مهم نه دی. افغانانو رایه ورته ورکړې. د دې لپاره موږ د تاجکستان د سولې یو ډېر ښه موډل لرو. تاجکستان هم عین معضله کې و، په عین کشمکش کې هغوی یو قرباني ورکړه. د تاجکستان د حکومت رهبري قرباني داسې وه چې په اویمو کلونو کې هغوی کابل ته د سولې لپاره راغله. د هغوی مشاورینو اجازه نه ورکول چې د کابل هوایي ډګر ته راسي، ځکه د کابل هوایي ډګر کې د راکټونو باران و. خو دې سړي د قرباني ورکړه، ولاړې شمال ته، هلته په خیمه کې د خپلو مخالفینو سره کښېنستی، جوړه یې وکړل، انتخاباتو سره ولاړل. بالاخره واخلو بیرته راوځو. قدرمن لیدونکو لنډه وقفه لرو، بیرته راګرځو. بیا هم ښه غلاست مهرباني. بالاخره هغوی مخالفین او حکومت انتخابات سره کوي، مخالفین انتخابات بایلي، پر هغه سربیره حکومت هغوی ته 10% ونډه ورکوي تر څو هغوی په سیاسي لحاظ باندې راپورته سي. دا رقم مسایل موږ کولی شو. دلته په افغانستان کې بدیله لاره څه کېدلی سي چې همدغه د سولې پروسه په درست ډول باندې په افغانستان کې پلې او عملي سي؟ زموږ لپاره مهمه دا ده چې
حق اولیت سولې ته ورکړو، تر خپلو شخصي ګټو تیر سو، تر چوکۍ تیر سو، تر قدرت تیر سو، او د افغان هغه دردونکی ژوند چې هره ثانیه هر دقیقه ورباندې تېرېږي هغه مخته راوړي. یوه بله مسله چې مخکې اشاره ورته وسول د داعش یعنې طالبان هغه ډلې چې داعش ته ځي، تاسې ګورئ دغه نقطه باید پیدا کړو چې کله طالب سره سوله کیږي او د ده پاتې شوني نور ګروپونه چې د هغوی سره مخالف دي هغه داعش ته ځي، ولې ځي؟ ولې داعش ته داخلیږي؟ ولې زه باید رسیدګي ورته ونه کړی سم د هرې ډلې سره جلا جلا هغوی ځان ته راجذب نه کړم؟ دا زما ضعف دی چې هغه زما څخه یو ځلې خو طالبان په یو لوی غټه کتله باندې 18 کاله راسره وجنګېده. دا چې څنګه وجنګېدل هغه ټول د واقعیت معلوم دي. په 2001 کې له کورو څخه راویستله، شکنجه مو کړله، خرڅ مو کړله، امریکایانو ته په لاس ورکړه، بالاخره مو دا خلک مجبوره کړه 18 کاله چې جنګ وکړي. او نن همدغه ډله ده چې له صفره راپورته سوله او نن ټوله دنیا په ولاړې درولې د افغان حکومت سره. نو که دغه تشویش شي د طالبانو ډلې ځي داعش ته، دا باید تشخیص کړو چې څوک دي او چیرې ځي، دا باید خپل ځان ته راکش کړو. یوه مسله. او بله مسله چې طالبان په یوه خوله نه دي. تاسې ګورئ په روژ کال اختر کې موږ اوربان درلودی، په ټول افغانستان کې ټاک نه دی سوی. دا په دې معنی چې طالبان په یوه خوله دي او دا یو واحد سیستم لري او په ډېرو مواردو کې منظم سیستم دی. نو دې تشویش نشته چې که طالبان سوله کوي او بله ډله بیا جنګ کوي او بله ډله. ډېره مننه.